شریش بسم الله الرحمن الرحیم از ټول پښتون وطن ککیز دی او کپوستای دغه ټول ولس نه د پوست کوم چې په 12 تاریخ جنوري باندې د بانو د پښتنې د مان شهر په 2000 باندې چې کی مجلسه دوی ټول ولس تا پښتونتا خصوصا پښتونتا بیا مظلوم ولس تا زه داس پول که چې په دا جلسه کې شرکت وکړي او دغه ظالم ریاست ته چې موږ په هغه انداز باندې جواب ورکړي چې د کیم په دخیطه کې د انسانیت د بېواسه او د مظلومو قومې کوم شکار شری کړی دی چې هغې موږ دته په برپور انداز باندې جواب ورکړي نو زه د توسې ټولې مظلومې قومې نه خصوصا سرایکي سیندای بلوچ ماجر چې څومره قومونه دي دا تسول کوم چې په دا جلسه کې شرکت وکړي او د ریاست ته د خپل یووالي د ریاست ته یو داسې طاقت ورجواد کړو چې ریاست مزید دلته د دغې قومې په نومه باندې د دغې قومې سره جوتای دای مزید نه وکړو د ټول د دغه وطن او د دغه قومې ټوله شکریه مهربانی. شاید.